دلته بعضې ملګري خبرې وکړي نو چې جرګه لږه اوږده شي ته خو د یوې مسلې دپاره ناست یې چې د مسلې حل راوځي نو بس نیم ملګري پکې بیا تلي ناسته شو د خپل سر بچ کولو دپاره د قام د سر بچ کولو دپاره او چې جرګه اخیره ته سر رسېږي نو نیم خلک یې تلي احمدشاه بابا چې کوم دی کله باچا جوړول اولنی باچا د پښتنو جوړ د موږ ټول پښتانه شو په دې خاور باندې پښتون په خاور آباد مې شو نو 3 ورځې جرګه روانه وه څوک چې 2 ورځې جرګه روانه وه نو بیا فیصله وشوله موږ د 1 ورځې جرګې ته چې کوم دی ټینګ نه شولو چې ماسپښین شي 1 بجې شي نو بس بیا خلک تقریر څوک پاتې نه زما دا 2 شارټ تجویزونه دي زیاتره خلکو دا خبره وکړله چې موږ ورځو ډي سي له ورځو ډي سي ته وایي کاله موږ باره نکات په تا زموږ سره چې کوم دی په دې باندې پرېکړه کړې وه چې دا به زه حل کوم دا مطالبې او په دې کې به چې کوم دی زه خپله کارکردګي شروع کوم چې په هغه بار نکاتو کې چې کوم دی دوی ټول په یو پیج باندې که ډي سي و که برګیډیر و که ډي پي او دوی وانه چې کوم دی خپله محکمو ذمهداري اخیستې وه صاحبه ته د هغه نه پس راولېږېدلې د دې جرګې را ممبران یو څو پکې نه وي یو ځل سکاوټ ته ورغلې اوسه کېناستې او دوی ویل چې بهی امن راغلی دی مونږ د امن دپاره چې کومه دی ستاسو قربانۍ ته سلام پیښ بیا پرون جیپسي راغلی دی د هرې پارټۍ نمایندګي پکې ده ملکان پکې ټول پکې دي اوس په میډیا خبر چلیږي چې موږ د پوځ چې کوم کردار لوبولی دی امن یې بحال کړی دی او موږ یې ته سلام پیښ کړو دا نن خبر ویې ګورئ په اسمان میډیا سیل باندې شیر شوی دی ګنې بیا راپاڅېږئ او د دې میډیا د مخې ډینای کوي چې موږ داسې دنده نه دي ویلي چې تاسو پرون هغه ته ویلي جیپسي ته چې هغه ما ته چې کوم دی امن راغلی دی او ستاسو د قربانۍ ته موږ سلام پیښ کړو موږ ته مطمئن یاستو نو چې ته مطمئن یې نو بیا نن جرګه دلته څه دپاره کوې بیا خو ته مطمئن یې بیا خو زه دوا کو خوري بوشتګانې او که نه ته وایې چې زه مطمئن نه یم نو بیا به دلته په اخلاص سره کېناستلي دوه رنګي به نه کوم منافقت به نه کوم چې صرف د ولس د لعنت نه ځان خلاص کړم چې د ولس په ما دا دباو دی چې هلته د امن جرګه کېده د فلانې پارټۍ لیډر او یا فلانې ملک نه ورغلی دلته زیاتره زموږ ملګري چې کومه دی بشمول زموږ ټول په چا ګوته نه ږدم زیاتره دې لپاره راځي چې ځان د لعنت نه خلاص کړي د قام د لعنت نه ځان خلاص کړي ته نور څوک راغواړې دې جرګې ته تا خو ټول قام ته وینا کړې ده ملک ناست دی تاجر ناست دی سیاسي پارټو مشران ناست دي علما ناست دي یوت زلمي ناست دي هره طبقه ناسته ده د دې نه پس به موږ جرګه څه دپاره کوو دې نه پس به موږ څوک راغواړو که ته وایې چې زموږ نمایندګان راغواړو نمایندګان ته تاسو جواب ویلی خو نه پرون راتلم نه نن راځي او نن له سبا راځي نو خدای لپاره دا روایتي جرګې نور پرېښودل پکار دي چې نن دلته جرګه او سبا به نېشنل پارټي کې او بل ورځ به جماعت اسلامي کې او بل ورځ به چې کوم دی فلانې کوي دې څه ضرورت دی یاره جرګه د راټول شو خو اوس که ووایه خبرې بیا تېزه اقدام څه کوې لکه څه اقدام ته کوې روډ بند دی اسلام آباد ته احتجاج ته ځي بازارونه بند دی سیوا عمل خو کول پکار دي که نه چې د جرګې هغه عمل خو ښکاره شي که نه که نه دې لپاره دا جرګه ده چې موږ بیا ډي سي له ورځو موږ بیا کمانډر له ورځو بیا برګیډیر له ورځو نو ته خو دغه جرګې نه پس هم 2 ځل ورغلی هر مشر ورغلی دی پرون تاسو په سکاوټ کې ناست وئ او بله ورځ تاسو په سکاوټ کې ناست وئ او ټول هلته بیا چې کوم دی مدح زیاتر ویلي نو بیا زموږ د جرګې خو ضرورت نه پاتې کېږي د ټولو نه په انتهایي معذرت سره د ټولو نه بخښنه غواړم ټول زما لپاره قابل قدر او قابل احترام یاستئ خو دغه مه کوئ چې کله تاسو پاڅېدې زموږ نه درنې نه نو بیا تاسو ویل چې 20 ورځې میاشت شولو 20 ورځې پس چې بیا کېناستلو نو بیا ویل چې 15 ورځې بیا دې حکومت ته ورکوو نو په دغه دوران کې تاسو 2 ځل سکاوټ ته تللی یاستئ نو نن دلته سره راټولېږي او سبا مې ستا لاړ چې سکاوټ ته کښېنې او ته ووایې چې تاسو ته موږ مطمئن یاستو که ته غواړې چې امن په دې خاوره راشي نو ته به خپل هویت ثابتې ته به د خپل عمل نه ثابتې او بیا به قام روباسې دا نه ده چې زه دلته روزانه زموږ غیر سپیکر به ورته لګوم 1.5 کسان به ناست په 18 لک آبادۍ کې 1.5 کسان به راوتل نو په 1.5 کسانو باندې امن راځي کله په 1.5 کسانو امن نه راځي لکه ما هم د ځان د حالت نه خلاصوو ملک هم ځان د حالت نه خلاصوو تاجر هم ځان د حالت نه خلاصوو چې راشم دلته چې ووایم چارو زه خو ورغلی په درنه کې خو ناست وم چې ستا له بیا رقم ونه وایي چې پلانې ته پټ شوی و هغه ورځ مې تجویز درک بیا ډېرو خلکو چې کوم دی دلته ګوته نیوله چې دا مه راغواړئ چې دی دلته را نه شي یعنې ظاهر یې خو راته نه شو ویلی خو په یو طریقه او بلې طریقې په یې کولم چې دی په دې خبرو کې رکاوټ دی موږ سپینه خبره کوو کومه چې دلته وکړو زموږ داخلي دننه به هم دغه شان خبرې چې دننه بیا کوو نو په بعضې ملګرو زموږ په هغه حکومت پرېږده زموږ په ملګرو باندې بدې لګي چې دا خبره ولې کوي بیا هم څو خبرې ته نه پرېږدي نو مجبوراً بیا د جرګو نه بار شو موږ ویل موږ بار کې څوک مصالحت والا سړی ور دننه کوي چا پکې دننه مصالحت کوي بس نو بسته خبره به وکړي سوال درته کوم سوال دا جمعه خو بیخي سبا ده را روانه جمعه وټاکئ او دا ټولې پارټۍ دا ټول ملکان دا ټول تاجران دا به ټول چې کوم دی قسم او قرآن کوي
چې موږ به په هر جومات کې اعلان کوو او را روانېږو به او دېس بیا بیا راځو بیا به چې کوم دی یو عظیم الشانه درنه ورکړو سواتیانو ځان په څه خلاص کړو سواتیانو ځان په دې خلاص کړو چې مسلسل احتجاجونه وکړل د زرګاو د علاقو په تعداد راووتل نن هلته امن دی که نه دی موږ دغه شین دی که نه دلته جرګه ده هغس کې جرګه ده هغس کې جرګه ده خو دا کسان شو زه به هم تاسو شل ځله اورېدلې او تاسو ما شل ځله واورېدل په دې نو څه پیدا نه کېږي په دې قام کې چې کومه دی جذبه پیدا کول دي په دې قام کې چې کومه دی همت پیدا کول دي قام په موږ بې باوره دی قسم درته خورم اته چې جرګې چې کوو دا نور باور به په خپل ځان باندې وبېږو بیا به راڅوک راوځي نه هغه خو دغه سوچ کوي چټان یو خبره وکړه زه چې کوم دی سل په سله متفق یم موږ صرف د میډل مین کردار ادا کوو د میډل مین حکومت هم په دې مطمئن دی چې دا خلک دي نو د خیر هسه چې کوم دی څه غټ مزاحمت نه کېږي او قام چې کوم دی په دې تمه ناست دی چې بس موږ ته مشران ویل چې موږ ته امن بحالو نو مشران یې دغه دی ناست دي چې نیمه ګنټه نور کېناست قسم دی ټول به تېرېږي یو هم دلته نه پاتې کېږي هر سړی په خپل کار پسې ځي سپینې سپینې خبرې به کوو یو بل ته بیا کوو خفه کېږو به نه ګوره دیشي څه مخلص شي که نه مخلص کېږي بیا په قلاره باندې کښېنې به چې څه وکړي بخل سیلاب دی را روان دی که څوک یې یوړ څوک پاتې شو او موږ دا پیغور هم چاته نه ورکوو چې پرون نشتلی واجل تاسو غږ نه کوو او نن علما وژني نو موږ غږ نه کوو که نشتلی وژني که علما والا وژني که جماعتۍ وژني که تاجر وژني که ملک وژني موږ پرون هم غږ کړی نن هم غږ کوو سبا هم غږ کوو دومره غږ کوو چې هغه نه ترخه به څوک نه شي ویلی چې موږ ویل شو الحمدلله او دا خپل سر نه و دا چاله نه وګڼي چې موږ په چا احسان وکړو او یا چې کوم دی خپل ځان چې کوم دی شو مې وکړو نه خپل سر نه و او سرونه مو ته په تلي ښودي دي خو چې دننه جرګې له ځینې بیا به دا نه ووایي چې دا مشر به خبره کوي دا کشر به نه کوي یا دا کشر پکې مه راغواړه دا مشر صرف راوغواړه هلته ورته بیا ووایي چې هر سړی بل ته راځي او هر سړی بل ته نمایندګي کوي او هر سړی بل ته خبره کوي که تاسو نشئ کولی موږ به ورته کوو سپینه بیا ورته کوو دا د دې ذمه داري ده سړیه دا د کار او د کردار دی دی ولې خپله ذمه داري نه پوره کوي زه دلته په جرګه ناست یم هغه به دلته چې کوم دی ناست خپل ډیلینګ به کوي او بل به ناست خپل ډیلینګ به کوي تاسو دا یو ډي پي او دی یو ډي پي او دا ډېره مینر خبره د جرګې سره ریلیټډ هم نه ده او نه چې کوم دی دونه غټ ایشو ده یو ډي پي او تاسو کردار وګورئ مړه د هغه څه کردار دی سهار راوځه فوټو شوټ کوه ماخوستن راوځه فوټو شوټ کوه او ته پې ولس په دې دوکه کې پرون ستا په دې بازار کې د سپېمې یخته په رڼا ورځ باندې دوکان لوټ کړو 6 لکه روپۍ ته یې وړلې او ته بیا راغلې مظاهرین دلته او مظاهرین ته ودرېږي انشاءالله ډېر ژر به یې ګرفتار کړم ورک شه مړه ګرفتار دی کې ته موږ او تاسو د یو ډي پي او غمونه کوو چې دا خو دې نه ورک کړو چې ستا ته پروفیشنل سړی نه ترین کړې پروفیشنل سړی موږ ته پکار دی چې ما ته امن په بحالېدو کې کردار ادا کړي تاسو 3000 چې کوم دی نیوي فورس دی داسې چې کوم دی د اف سي سره چې کوم دی 9 وینګه اف سي ورسره دا به ورته سپینه ووایي دوه لارې احتجاج او که دغه احتجاج دی بیا داسې استحقاقه مخه کوو دا څومره هیر دی سوات دی دا نورې کومې ضلعې دي شانګله ده دې چې کوم نایرونونه کلي دي او کوم تنظیمونه جوړ کړي دغه تنظیمونو سره رابطه کول دي د مومندو د سره رابطه کول دي مومندیانو خو دونه غیرت وکړو چې موږ دلته راغلل د موږ سره کېناستل خو موږ دونه غیرت نه وکړو چې مومند روم نه ورغلي وي چې وایي ستاسو د امن لپاره مظاهره ده یا هم درنه ده موږ له لاندې راغلي شو د موږ سره خلک غیرت کوي خو په کار ده چې موږ لږه همت وکړو او راپاڅېږو او دا دورنګي پرېږدو که دغه دورنګي د خدای شته دی موږ ته بیا بار وګڼه دغه دورنګي بیا نشو کولی قسم به قرآن به کوو په منځ کې به قرآن جوړ ټولو کې قسم کوو چې هر سړی به په ایماندارۍ باندې چې کوم دی راپاڅېږو او د دې امن بحالېدو لپاره به چې کوم دی خپل کردار لوبو که په درنه باندې کېږي که په احتجاج کېږي که په مذاکراتو کېږي او که په هره لاره باندې کېږي به امن بحالو تعلقات به چې کوم دی پرې نه جوړو چې زه پرې د یو څه تعلق جوړ کړم بیا پرې د بل څه تعلق جوړ کړم د یو نه لیټر دستخط کړم د بل نه لیټر دستخط کړم او وروسته بیا ورشم د هغه سره خپلې کیسې کوم مړه دا رقم سمونه او ورک دا ته ویل دا نوی کول ټول پوهېږي مشران به نه پوهېږي نه خو دا نوی کول نه د فیسبوکي کول دا ټول د باندې پوهېږي چې څوک څونه اوبو کې دی ټول پرې پوهېږي ټول دا ګوره چې دا پټېږي نه چې دا به پټ شي